اچھا ڈیفیکلٹا کی طرف خواب سمجھا جتنا سے وہ عمدہ خبروں پر ذریعہ باندھے تو سوشل میڈیا پر ذریعہ باندھے بتا سو خبریں گے کہ سواد کے کیسوں نے آلموسٹ بیگا چکم نمونگا کیلکولیشن تو ناگا سا 515 کیسز شو اگر سارا سارا ڈیتھ چکم دی ناگا مونگ سارا سا 28 ڈیتھ سارا سا پوری شوی دی آل دو چلے کے صورت حال اس سمجھا نمونگ پر کنٹرول کے دے خوصم جتنا سو گو رہے چی دل تکی کیونکہ اثر رمضان دے دا اختر مخا دا لاک ڈاؤن چکم دے ناگا زیادہ حد پورے گورنمنٹ ریلیز کرے دے نو کائنڈلی زما پدی کے عوام دا ریکویسٹ ہے چې ټیک شو لاک ډاون کولاو شو بازارونه کولاو شو تاسو د خپل ضرورتیاتو پوره کولو لپاره بازار ته راووتئ خو کائنډلی په دې دوران کې د احتیاط لمنه وپرېږدئ او تاسو خپل ماسک اچول خپل ګلوز اچول سینیټایزر یوز کول یو بل سره غاړه ملاوېدل یو بل سره لاس ملاول دې نه ځان اوسه وساتئ او صرف د ضرورت لپاره بازار ته روځئ او خپل ضرورت پوره کوئ او کوشش کوئ چې شارټ نه شارټ پیریډ په بازار کې تیر کړئ واپس خپل کور ته سیفلی ورسئ یعنی کدا احتیاط مونگا او نکو نو 515 کیسز زمون سره اوس موجود دي او دا خطر موجود ده چې دا اختر کې دي تعداد مونږ سره نورم زیات شي نو کایندلی دک ریکوست پاتا بیا وی چې دا سوشل ډیسټنسینګ چې کوم هدایات بار بار برانچ ګورنمنت ورکړي کایندلی پاري باندې منوانه مالو کوي.